سلامونه ملګرونه کې هلي احترامات فیسبوک چې مو تاسو سره لس دولس کالونه واسي خود 2000 سره رمنه یعنی ولس کال وشو چې دنیا وسه مختده او د هر چا ضرورت دی یو لوی ډیجیټل پلیټ فارم دی سوشل میډیا پلیټ فارم دی جینټ ټریلیون ډالر ډیجیټل جینټ کمپنی یا یو لوی اداره ده فیسبوک راتلونکي هفته خپل نوم بدلولو والا دی ولې بدلی او څه ته بدلی په دې لنډه خبره کوو داسې ده چې فیسبوک اوس فوکس کوي په میټاورس باندې میټاورس دی یو نوی پروګرام دی د ورچوئل ریئلټي او یا آرټیفیشل انټیلیجنس یو لیټیسټ سټیج ته دی زی دی یو پروګرام شروع کړی دی میټاورس نو په میټاورس باندې کار کوي او بل دا چې فیسبوک اوس داسې ده چې صرف فیسبوک نه دی بلکې فیسبوک اوس انسټاګرام اون کوي فیسبوک اوس نور بلا ډېر ایپس دي دا واټساپ اغېستې دی لکه څنګه چې ګوګل خپل نوم بیا الفابیټ ته بدل کړ ګوګل بیا یو سرچ انجن پاتې نه شو ګوګل بیا کارز اټومیټک کارز یا ریموټ کنټرول کارز یا الیکټرک کارز یا نور مختلف یوټیوب یې واغېسته بلا ډېر پروډکټس یې واغېستل ډېر پروډکټس یې انیشیټ ډېر پروجیکټس یې انیشیټس کړل بیا ګوګل بهتره وګڼله چې دغه ټولو پروډکټ په سر باندې خپلې کمپنۍ له الفابیټ نوم ورکړي نو صرف اوس ګوګل دغه سرچ انجن متعلق نوم دی خو د ټولې کمپنۍ نوم چې دی نو هغه بیا د ګوګل نه بدل شوی دی الفابیټ ته نو دغه سي فیسبوک هم بلا ډېرې کمپنۍ دي ډېر پروډکټس دي او نوي پروډکټس لانچ کوي هم په نوو پروډکټسو باندې کار هم کوي نوي ټیکنالوجیز باندې کار کوي نو فیسبوک غواړي چې خپل نوم بدل کړي او د بی بی سی سی این این او د ورج او د سینورو بین الاقوامی با خبر ذریعہ رپورټونه دي کم چې پرونه نن راغلي دي چې فیسبوک خپل نوې نوم چې دین هغه د میټاورس ټیکنالوژي نه غیر چا پیره تا وای او دا امکان د انسایډ انټیلز دا دي د ننني معلومات دا دي چې فیسبوک خپل نوې نوم هوریزون قوخ کی یا هوریزون ورډ یا دغه سره تړلې نوم خو یو ځل بیا دا هم چې دا صرف معلومات دي دوه سره پوری چې هوریزون ایچ او آر آی زی او این یا هوریزن ورلڈ یا میٹاورس گیر چا پیرے نم دا فیسبوک لگیا دے فیصلے کڑی دا وہ چی مارک زکربرگ بابا با پاتیشتم دا اکتوبر پہ یو کانفرنس کے پہ یو سیمینار کے چا غدا دی کنیکشن یا سیمینار دے یا ریویو میٹنگ دے پاگے کے بدا دی اعلان کئی ہوئے ممکن دے چراتلون کی سوخ کے بیا فیسبوک منگا پہ یو بل نم باندے پیج نم آو دے سردا ہم تڑلی خبر دا چی فیسبوک په یورپ کې پرون په انګلینڈ کې او یا ملیون ډالر جرمانه شوی دی ځکه چې دی د جپ چې کومه جی آی ایف یو گیفی په نوم دی یا جیفی په نوم باندې دی یو کمپنی اغېستې ده دغه اکوزیشن چې کوم عدالت دی بیا غوښتې او ریګولیټر کمپیټیټیو کومه اداره چې ده کمپیټیشن چې کوم د روزګار کوم دغه چې ګوري ده ٹرانزیکشنز گوری یا دا بیڈنگ یا دا بلے یا دا غستو دا خرسول کم دستاویزات چی گوری دا برطانیا اگر ریگولیٹری ادارے تی پر سوخ مخ کے اگر کاغذوں نے غوختی ہوئی اگر ڈیٹیلز تی غوختی ہوئی چی سنگا ڈیٹا دی چی ٹرانسفر شوی دا سمرا پیسی دی ورکڑی یا کمپیٹیٹرز دی سنگ کمپیٹ کڑی دا دا تغی بلے کے دی سنگ دا کپنی اگستی دی ٹول ریکارڈ ہے تی غوختی دی اگر ریکارڈ دی نو ورکڑی نو پرون دی پا یورپ کے پا لندن کے پا یونائیٹڈ کنگڈم کے دی او یا ملیون ڈالر چې کوم دین واغه جرمانه شوی دی او لو جرمانه په فیسبوک لګیدلې ده دا فیسبوک سره تړلې ډېری مستی دی خو پوري خبر دا او چې فیسبوک خپل نوم بدلی هوریزن ته عین امکان دی لازمی او حتمی نه ده پروبابلی یا دغه سیګر چا پیرا او دی په مستقبل کې په میټاورس یعنی په ډیجیټل هغه ټیکنالوژي چې کوم چې په آرټیفیشل انټیلیجنس او په ورچوئل ریالټي باندې بیسټ نو هغه ټیکنالوژي ته ځي او دا هم تاسو ته یادې چې دی په یورپ کې تیر وخت حساب ته دوه مخکې اعلان کړو چې موږ په یورپ کې ټیکنالوژي چې کوم ایکسپرټس دي د ورچوئل ریالټي چې کوم ټیکنالوژي ایکسپرټس دي موږ هغې ته لس زره کسانو ته جابس ورکو نو دی غواړي چې بس پیرلل د انټرنیټ پیرلل یو بل دنیا یو بل امپایر ودری د هغې لپاره مارک لګیا دی خپل کارونه کوي نو منتظر اوسېږئ چې فیسبوک په یو نوي نوم وپیژني د وخت راکولو یو جهان مننه کوم.